Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Let's start our today's lecture with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. Today we are going to study the second lesson of Unit 10, and this lesson is in your grade 7 English book, page 95 to 96. Open your books, turn to page 95. Let's start and finish the second lesson of Unit 10. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټول ته ښه راغلاست. وایم بیا هم د انګلیسي مضمون ته مو ښه راغلاست. په دې هیله چې تاسو ښه واوسئ. پیل د نن ورځ د لوست د څښتن تعالی په سپېڅلي او مهربانه نوم کوو. نن ورځ موږ دوهم لوست د لسم څپرکي دوم ټولګي د انګلیسي د مضمون لولو، او دغه لوست هم ستاسو د همدغه ټولګي د انګلیسي د مضمون په 95مه او 96مه پاڼه کې دی. کتابونه مو راخلاص کړئ، 95مه پاڼه راواړوئ. راځئ چې دوهم لوست پیل کړو، پای ته یې ورسوو. But before to start our today's lecture, it will be very good to have a short look to the previous lesson. The previous lecture or lesson was Unit 10, Lesson 1, and there we have said about 4 section, and at the end you had a homework too. So I wish you did your homework. The first section was Introduction to Unit 10. The first part of lesson first was My Body, and we had also conversation section and grammar section. ګرانو زده کوونکو، دا به ډېره غوره وي چې تېر لوست ته هم یوه کتنه وکړو. تېر لوست مو د لسم څپرکي لومړی لوست و. هلته موږ 4 برخې د لوستلو لپاره درلودلې، او تاسو یوه کورنۍ دنده هم درلودله. د کورنۍ دندې برخه مو درلودله چې پیل مو له لسم څپرکي سره په پیژندګلوي باندې را پیل کړه. مای باډي، زما بدن، تر عنوان لاندې چې د لومړي لوست لومړی عنوان و، لومړی برخه یې وه، دا مو هم ولوسته. کنورسیشن مو هم درلوده، خبرې اترې، محاوره، ګرامر برخه مو هم درلودله چې اړینه او مهمه برخه وي. So let's start our today's lecture, my dear students. Our today's lecture is Unit 10, Lesson 2, and here زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. we have 4 sections to study about them, and at the end you have a homework too, so you should do your homework. راځئ چې د نن ورځې لوست هم پیل کړو. د نن ورځې لوست د لسم څپرکي دوهم لوست دی. 4 برخې د لوستلو لپاره لرو، او په پای کې کورنۍ دنده هم تاسو لرئ. لومړنۍ برخه کنورسیشن ده، خبرې اترې. وکابلري برخه هم لرو، د لغاتو برخه. ګرامر برخه هم لرو چې په ښویه یا هم د ګرامر برخه ده. د ریډینګ د لوستلو برخه هم شته. په پای کورنۍ دنده هم تاسو لرئ چې هغه باید ترسره کړئ، او تاسو باید کورنۍ دنده مو ښه ورته ځیر شئ، خپل ځان پر وازمایی. So let's start from the first section, my dear students. The first section of our today's lecture is conversation. At the first, listen and practice. Listen to your teacher while reading the conversation, and then practice it with your partner. تاسو ویلي چې غوږ ونیسئ او تمرین یې کړئ. غوږ ونیسئ دغه محاورې ته، دغه خبرو اترو ته. کله چې مو ښوونکی هغه لولي، زه یې تاسو ته لولم، نو بیا وروسته زما له لوستلو نه تاسو یې ښه زده کوئ او بیا یې تمرین کوئ له خپل ملګري سره، پارټنر سره. د 2 کسانو ترمنځ دا خبرې اترې ترسره شوي دي. لومړی کس فیروز دی، دویم کس هم سلمان دی. څومره ښکلي نومونه. فیروز پوښتنه کوي، پیل د خبرو اترو په پوښتنه باندې کوي. فیروز وایي can you take a pair of shoes to my brother please. وایي کولی شي چې یوه جوړه بوټان زما ورور ته ورکړئ په مهربانۍ سره. بیا سلمان ورته ځواب ورکوي sure، یقینا. what does he look like. وایي هغه څه ډول ښکاري، یعنې دغه ظاهر یې څېره یې څه ډول ده، څه قسم نفر ده، ځکه ده نه ده لیدلی. دی ورته وایي زما ورور ته بوټان ورکړه یوه جوړه. دی وایي صحیح ده، خو هغه څه رقم کس ده، څه رقم ښکاري. what does he look like، څه رقم ښکاري هغه. بیا فیروز د خپل ورور په اړه معلومات ورکوي. he looks just like me، هغه دقیقا لکه ما غوندې ښکاري. however my hair is curly, he is tall and thin with black hair and beard, his eyes are brown. دی نو معلومات ورکوي د خپل ورور په اړه. وایي هغه لکه ما غوندې ښکاري، که څه هم زما ویښته ګورګوتي دي، یعنې تاو دي. کورلی ګورګوتي یا هم فرفري چې په فارسي کې ورته وایي. بیا وایي هغه چې دی اوږد دی، he is tall، هغه اوږد دی. and thin، او نری دی. thin نري ته وایي. with black hair، له تورو ویښتانو سره، تور ویښته هغه لري.
and beard او ګیره هم لري. his eyes are brown د هغه د سترګو رنګ هم یا سترګې هم قهوه‌ای رنګ لري. نو په دوام سره ګرانو زده کوونکو بیا سلمان وایي I will do my best. But how can I find him? وایي زه به خپل ځان هغه تر ټولو ښه کار ترسره کړم، یعنې زه به آخري کوښښ وکړم. بیا وایي but how can I find him؟ مګر هم زه څه ډول کولی شم هغه وموندم یا پیدا یې کړم. بیا فیروز بیرته په ځواب کې ورته وایي چې this is his telephone number. وایي دا د هغه د ټلیفون شمیره ده. بیا سلمان وایي now I am sure that I can find him easily. وایي نو اوس زه مطمئنه یم چې هغه په اسانۍ سره کولی شم پیدا کړم. بیا فیروز وایي thanks، مننه. So dear students, this was your conversation section. I read the conversation, I translate the conversation, and I wish you learned the conversation. The vocabulary برخه ته ورشو. Now let's start the vocabulary section. Let's start from the A part. At the A part, do you know what these words mean? Choose the correct meaning. vocabulary یا هم د لغاتو برخه نه پیل کوو. اوس له A برخه نه پیل کوو. د A برخه کې ویلي چې آیا تاسو پوهیږئ دغه کلمې څه معنا لري؟ Choose the correct meaning. هغه درست او سمه معنا یې پیدا کړئ. The first number is mustache. Means what? A. Higher above the upper lip, higher on the chin, higher on the head. mustache وایي څه معنا لري؟ په A کې ویلي ویښته په پاسنۍ شونډه باندې، ویښته په زنه باندې، ویښته په سر باندې. نو mustache بروت ته وایي، بریت ته وایي، بریت. نو دقیقا همغه ویښته په پاسنۍ شونډه باندې. د ځواب A ده. higher on above the upper lip. ویښته په پاسنۍ شونډه باندې. د دوهم لغت معنا راغلی young means not old, old, thin. وایي ځوان څه معنا لري؟ چې زوړ نه وي، زوړ وي یا هم نری وي. So exactly the meaning is not old. چې زوړ نه وي هغه young دی. درېمه شمیره short means لنډ څه معنا لري؟ tall, not tall, old. لنډ معنی چې د اوږد دی، اوږد نه دی او زوړ. نو معنی څه شی دی؟ بی not tall. څلورم لغت معنا دی fat means چاغ څه معنا لري؟ thin نری، not thin چې نری نه وي، young ځوان. So exactly the meaning is not thin چې نری نه وي یعنی ډبل وي، چاغ وي. fat هغه معنا لري. So let's go to the B section of your vocabulary. At B sections in groups. Here we have some activities. In groups, describe one of your classmates without saying his or her name. Have your group guess who you are talking about. تاسو ویلي چې شرح ورکړئ one of your classmates د یو ټولګیوال په اړه مو هغه هم پرته د دې نه چې د هغه یا د هغې نوم تاسو واخلئ. بیا تاسو ویلي چې یو ګروپ ډسکس ولرئ، ګس ولرئ، یعنې په ډله کې دغه ګمانونه ووهئ who you are talking about. بیا په دې ګروپ کې تاسو وایئ چې تاسو د چا په اړه غږیږئ. مثلا تاسو ته مثال هم درکړی دی چې student A, he is a tall boy, his hair is bright brown and his eyes are light green, his skin is fair and white. مثلا دلته ویلي تاسو په ډله کې د یو چا په اړه غږیږئ چې هغه جګه لږ دی، هغه مثلا روښانه قهوه‌ایي ویښته لري، د هغه سترګې هم چې دي روښانه شین رنګ لري، د هغه پوټکی هم چې دی سپین دی، ښه دی. نو په دې اړه باندې دغه شی به تاسو غږیږئ. دا اکټیویټي به تاسو په ګروپ کې ترسره کوئ، ګز به وهئ، ګمان به وهئ. So let's go forward to grammar section. د ګرامر برخه ته هم راځو. ټیبل لرئ. ټیبل زه تاسو شرح کوم. A section هغه اکټیویټي د تاسو به بیا ترسره کوئ. د ګرامر په دې ټیبل جدول کې راغلي چې questions for describing people. پوښتنه کول د خلکو د شرح کولو لپاره یا د شرحو د خلکو د توصیفولو لپاره. مثلا what does he look like؟ هغه څه ډول ښکاري؟ څه ډول ښکاري؟ he is tall and thin. هغه اوږد دی او نری دی. He has got black hair. هغه تور ویښتان لري. He doesn't have black eyes. هغه
تور سترګې نه لري. She has got a fair skin. هغه ډېر ښه جلد یا مخ یا پوټکی لري. She hasn't got curly hair. هغه نجلۍ ګرګوتي یا هم تاو راتاو ویښته نه لري. نو په همدې ډول باندې د همدغه د ګرامر سیکشن د ای برخې اکټیویټي یا هم فعالیت چې تاسو یې باید ترسره کړئ، تاسو ته یې ویلي complete the description about your friends or family members. وایي تاسو دغه لاندې د خپلو د ملګرو یا هم د کورنۍ د غړو په اړه دغه ډسکرپشن چې دی تکمیل یې کوئ، بشپړ یې کوئ او اسانه هم ده. مثلا my brother د ورور په اړه ده. He is a tall man. هغه یو اوږد سړی دی. He has black or brown eyes. په همدې ډول باندې اسانه سره تاسو کولی شئ ترسره کوئ تر پایه پورې. 3 شمېرې دي، دومره ډېرې هم نه دي. نو د ریډینګ سیکشن ته دلته راځو ګرانو زده کوونکو. د ریډینګ سیکشن هم اخرنۍ برخه ده چې د نن ورځې لوست کې موږ لولو. د ریډینګ د سیکشن تاسو ته په پیل کې ویلي د لوستلو برخه کې چې read the paragraph. دا پاراګراف وایي تاسو ولولئ، یو پاراګراف دی. زه تاسو ته لولم، زه تاسو ته ژباړلم، تاسو هم ښه ورته دقیق شئ. نو راځئ چې ویې لولو. Read the paragraph. Shafiq is a new student. شفیق یو نوی زده کوونکی دی. Most of the boys at school call him Shafiq and some call him Farouk. وایي دی یو نوی زده کوونکی دی، ډېر هلکان ده ته په ښوونځي کې شفیق وایي، ځینې بیا ورته فاروق هم وایي. Shafiq finds this strange so he asked a friend. وایي شفیق دغه ورته عجیبه ښکاره شو او له خپلو ملګرو څخه یې وپوښتل why do you call me فاروق؟ ولې تاسو ماته فاروق وایئ؟ That is because they think you are Farouk who used to be a student here. وایي دی دې لپاره تا ته وایي چې ته لکه فاروق غوندې د think you are فاروق، ته دوی فکر کوي چې ته فاروق یې، څوک چې وایي دلته یې درس ویلی پخوا. You have the same nose and eyes and even the same curly brown hair. You have the same nose and eyes and even the same curly brown hair. وایي تاسو هماغه شی پزه لرئ، هماغه شی سترګې لرئ او حتی هماغه شی ګرګوتي یا تاو راتاو ویښته هم لري لکه د فاروق غوندې. فاروق now lives in کارتناو او فاروق اوس په کارتناو کې ژوند کوي. شفیق gets Farouk's address and send him an email. بیا شفیق د همدغه فاروق آدرس راخلي او هغه ته یو ایمیل کوي، یو الکترونیکي لیک ورلیږي. بیا فاروق writes back and send his picture. فاروق هم دته بیرته لیکل کوي او خپل انځور هم بیرته ورلیږي. Shafiq finds that Farouk not only look like him, but he also has the same family name, birth date and the same parents' name. بیا چې شفیق چې کله د فاروق بیرته ورته لیک راواستوي، دی پیدا کوي، پوهیږي په دې باندې چې فاروق یوازې دا نه ده لکه د غوندې ښکاري، بلکې د فاروق د آخرنی نوم یعنې تخلص هم هماغه شی دی، ترڅنګ کورنی نوم یې هم هماغه شی دی، ترڅنګ د ده د زیږېدلو نیټه هم له ده سره یو شان ده او د ده د پلار او مور نومونه هم یو شی دي. نو شفیق discovers that Farouk is his twin brother. نو شفیق دا را پیدا کوي چې فاروق د ده دوګونی ورور وي، یعنې د سره یو ځای پیدا شوی، نړۍ ته راغلی وي، ډېر یو شی ده له ده سره. بیا په دوام سره راځي چې twin چې دی دوګانګي ته وایي، هغه دوګوني ته وایي. په دوام سره they were adopted by 2 different families when their parents died in a car accident after they were born. دوی چې دی واخیستل شو د دوو مختلفو کورنیو لخوا کله چې د دوی پلار او مور په یوه ترافیکي پیښه کې مړه شوي ول. after they were born وروسته له دې نه چې دوی دنیا ته راغلي ول، د دوی پلار او مور په یوه ترافیکي پیښه کې مړه شوي ول. نو دوی دواړه د مختلفو کورنیو لخوا اخیستل شوي دي، دې لپاره هم دوی سره ورته ول. So dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. And the end, you have a homework too. Your homework is very easy. Read the statements and mark true or false and underline the place
in the story where you find the information. تاسو به true یا false د همدغه reading په اړه چې د تاسو چې ما ولوسته د شفیق و فاروق په اړه و تاسو به یې صحیح کوئ ګورئ چې کومه جمله true ده صحیح ده کومه جمله false ده غلطه ده نو F او T بګ دی. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.